أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. پسې زموږ سره یونټ نمبر 2 دی Respiratory and Circulatory System. اوس Respiratory او Circulatory System چې دغه زموږ سره څه دي؟ Our body needs energy for doing different functions. نو زموږ جسم چې دی هغې ته ضرورت دی د انرژي د توانایي د مختلف کارونو کولو لپاره. فار ایگزامپل پلینګ، لکه مثلا لوبې کول چې مختلف لوبې چې موږ کوو نو په هغې کې موږ ته د انرژي ضرورت دی، انرژي چې دی په هغې کې استعمالیږي. All our energy comes from the food we eat. نو دا ټوله انرژي د څه نه راځي؟ نو دا ټوله انرژي چې دا د فوډ د خوراک نه راځي کوم چې موږ خورو. The food we eat is broken down into small molecules like glucose. او دا فوډ چې کوم دی کوم چې موږ خورو نو دا ماتیږي، سمال مالیکولز چې کوم واړه مالیکولز دي هغې ته لکه ګلوکوز چې کوم دی هغې ته بدلیږي. سیل یوز ګلوکوز ټو ګیټ انرژي، او سیلز چې کوم دی دغه ګلوکوز استعمالي او د هغې نه انرژي حاصلوي. Energy is released from food by the process of cellular respiration. انرژي چې دا هغه خارجيږي د خوراک نه په کوم عمل باندې؟ په cellular respiration باندې. cellular respiration عمل باندې خارجيږي. cellular respiration is a series of chemical reaction. نو cellular respiration چې کوم دی هغه یو سیریز دی، یو سلسله ده د chemical reaction چې chemicals چې کوم دی هغه پکې reaction کوي. which slowly releases energy stored in the food molecules. کوم چې په قلاره باندې خارجي انرژي کوم چې په دې خوراک مالیکولز کې هغه جمعي. It is essential for the survival of every living cell. او دا ضروری ده د بقا د هر یو living cell. هر یو living cell کوم چې ژوندی پاتې کېږي نو د هغې دپاره دا انرژي چې ضروري ده. It occurs continuously throughout the life. او دا په ټول ژوند کې کنټینیوس برابر چې کوم دی دا عمل دا رواني. پسې زموږ سره دی Aerobic and Anaerobic respiration. اوس Aerobic او Anaerobic respiration چې هغه څه دی؟ cellular respiration is of two types. نو cellular respiration چې دی د هغې بیا دوه قسمونه دي. it can take place with or without oxygen. نو دا په اکسیجن یا بغیر د اکسیجن باندې کیږي. if it takes place in the presence of oxygen نو که چېرته دا د اکسیجن په موجودګۍ کې دا respiration it is called aerobic respiration. دې ته aerobic respiration ویلی کېږي چې کله پکې اکسیجن involved دی. during aerobic respiration glucose reacts. نو aerobic respiration کې ګلوکوز چې کوم دی هغه عمل کوي with oxygen and mitochondria. د اکسیجن سره په مایټروکانډیا کې of cells to release large amount of energy. مایټروکانډیا سیلز کې او خارجي ډیر مقدار کې انرژي شمنه خارجي. کاربن ډای اکساید and water are produced as the waste products. او په نتیجه کې کاربن ډای اکساید او واټر اوبه چې کوم دي هغه پیدا کېږي waste product چې کوم دی دا پیدا کېږي فالتو مادو په صورت کې. گلوکوز پلس اکسیجن، گلوکوز او اکسیجن راوځي کی کاربن ډای اکساید پلس واټر پلس انرژي، کاربن ډای اکساید واټر او انرژي پیدا کوي. if oxygen is not available که چېرته اکسیجن نه په دې respiration کې then some cells temporarily shift to the aerobic respiration. نو چې cells چې کوم دي هغه عارضي طور باندې shift کېږي aerobic respiration ته. this releases a small amount of energy from food. نو دا خارجي لږ مقدار د توانایي د خوراک نه as compared to the aerobic respiration. په مقابله د aerobic respiration کې waste products چې ضایع کړی شوي مادې can be lactic acid or alcohol. نو دا لیکټیک ایسډ او الکوهول دي and کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید دا چې کوم دی په نتیجه کې خارجي.
ګلوکوز نو لیکټیک اسید ګلوکوز الکول او کاربن ډای اکساید نو د دې نه دا څیزونه چې دي په ان ایروبیک کې چې هغه جوړیږي. بسې زموږ سره د هیومن ریسپیریټري سیستم. اوس د انسان د ساه اخیستو نظام چې کوم دی هغه څنګه دی. Respiratory system helps in the process of breathing and exchange of gases. Respiratory system چې دا مدد کوي د ساه اخیستو په عمل کې او د ګیسونو په تګ راتګ کې. It consists of air, ways and lungs. او دا په څه مشتمل دی؟ د هوا چې کوم نالۍ دي په هغې باندې او په لنګز پړپوس باندې. Air enters in the nasal cavity through nostrils. Air هوا چې کوم دا هغه داخليږي nasal cavity په ذریعه باندې. nasal cavity ته د nostril په ذریعه باندې سپمې چې کوم د هغې په ذریعه باندې د هوا چې کوم نالۍ د پوزه کې چې کوم خالي ځای دی هغې ته ځي. In the nasal cavity the air becomes clean, warm and moist. نیزل کیویټي کې هوا چې کوم دا وي هغه جوړیږي صفا، هلته صفا شي، وام هغه ګرمه شي او مویزټ نمدار شي، لمده شي. Then air passes through the larynx and enters in the trachea. نو بیا هوا چې کوم دا هغه لاړه شي larynx ته او داخله شي trachea ته. larynx چې کوم دی nostril nasal cavity بیا larynx ته لاړه شي او بیا هغې پسې trachea ته ځي. trachea divides into two bronchi. trachea چې دی هغه تقسیم شوی دی بیا دوه برونکیز کې which enter into lungs. کوم چې lungs ته چې دی هغه ته نځي. برونکي دا دوه پیپان چې دی د پړپوسو نو په هغې کې ډیوایډ شوي دي بیا lungs سره لګېدلي. inside lungs the bronchi further branch into bronchioles. بیا دننه چې کوم دی په دې لنګز کې دا برونکي چې دی هغه نور تقسیم شي او برونکیولز د هغې نه جوړ شي، واړه ښاخونه هغې ته بدل شي. برونکیولز ان ټیني او برونکیولز ان چې کوم دی اخري سرونه هغه بلکل نري شوي. then walled air sacs called alveoli او بیا په هغې باندې thin walled sacs دي نري دیوالونو پردو والا یو تیلی په شان شکل دی چې هغې ته الویلای ویلی کېږي. exchange of gases between air and blood take place at alveoli او exchange of gases چې کوم دی د ګیسونو تبادله د بلډ او د هوا په منځ کې هغه په الویلای کې کېږي. lung is like a huge sponge. نو دا لنګز چې کوم دی د یو غټ سپنج په شانې دی. as it contains millions alveoli او په دې کې په میلیونونو الویلای چې دی هغه موجود دي. لاندې بیا د exchange of gases د ګیسونو تبادله. oxygen from the inhaled air diffuses from the alveoli to the blood in the capillaries. اکسیجن چې کوم دی په ساه اخیستو کې چې کوم موږ ساه اخیستی هغې کې اکسیجن راغلی د هوا نه نو هغه خور شي یا لاړ شي د الویلای نه بلډ ته د کیپیلري په ذریعه باندې کیپیلري کې. this oxygenated blood is carried to the cells in other parts of the body. او دا oxygenated blood چې دی په کوم بلډ کې چې اکسیجن شامل شو نو دا د باډي چې کوم نور سیلز دي هغې ته ځي. the waste product of the cellular respiration. waste product چې د cellular respiration هغه څه دي؟ carbon dioxide is added to the blood. نو carbon dioxide چې کوم دی هغه په بلډ کې شاملي. this deoxygenated blood دا deoxygenated blood چې دی په کوم کې چې اکسیجن نه blood with less oxygen چې لږ اکسیجن پکې and more carbon dioxide پکې زیاتي reaches the lungs. نو دا چېرته راشي؟ deoxygenated blood lungs ته پړپوس ته راشي. carbon dioxide from blood capillaries diffuse into alveoli air او carbon dioxide چې کوم دی د blood capillaries نه هغه راوځي الویلای ته راشي او د الویلای نه بیا بهر هوا ته خارجي. eventually the carbon dioxide is breathed out of the body او آخر کار دا کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه د باډي نه بهر ته بیا د ساه په ذریعه باندې بهر ته راویستلی کېږي.